السلام عليكم. عليكم السلام. بخير عليك. دا مال راکا ولګي بو سره وړه ها تاسو کینې دوړم دې خیر کو تاسو ډیر نه وخت کو بس دل شاد به سافس کیو مخ دا غې د وجه لیټ شو ته وایا ستاسو سره تیر شو خو نه تیر شو کور ډیر غندو اول می د کور صفایي وکړه او می بابي سره لاړم د وړو سکول ته الترا ته ټیچینګ جاب هم ملو شو 4000 سیلری ورا کوي ویشي درې میاشتې پس پتلا سیلری ریوایز کو وا زبردست ماشاءالله کنګریچولیشنز ستا سیلری خو زمانه هم زیاته ده خو شکر دا الله دلشاد بھائی او بابی زمونږ د پاره ډیر څه وکړه ما ته ویچې یو کار ډیر څه وکړ خو اول دا بابر سره مشوره وکړه څه کار او څه مشوره مطلب چې موږ وسنګ اوسېږو هم داسې په اوسېږو تر څو چې د بل کور بندوبست نه شوی ولا تم سماجی وو خبرې کینو نو ته به پوهه کېته نه تا څنګه اوسې دل غواړې ځا او ته تو غواړې ته مې سره مینه نه تلې ستا د پاره خو د ماما لور پرې خو دا او واستا د پاره ستا بوډا ماما پرې خو خو ولا دا خو د سم کار کړي اوس تم سم کار وکړه سم دوانو د نکاح بندو بس وکړه با دی وی چې دا ګنا ده چتا ستوان هم داسې سيګي ها اوس پوه شو دا خو ډېره ښه خبره ده خو هيا زما حالت نه د واده چرته دي زه فلا ان یو جوړه جامې هم نشم اقصد بابر موږ دواړه چې ژوندې یو او خوشاله یو او هر څه وشي دا واخله او خاصه په دې زمګه ارسوشي نکام او مخصوص حلقو لپاره ولی نه هيا ستا ته دومره غټه اسن او دا کارز بز څنګه دا کو هيا حکم واحد فزې ستا د لاس کنی وز خرسوم د دې هم مزه شته ورلا شم هره الله دې نکي الله دې ستا دشمنان مړ کی ته زما د ژوند مرګ لري او زما د پارا هر څه ارسي دا ورسو هو زما د پارا ارزي دي څه پتا فخر کوم هه ته کینا پر اوټه تیار ده زه تا نه اوټه رول خوش